برون ما تيو ملقري وفيديو راولي قلس لكي من دارت بيداخشو تد موجودة دور چند کسان را جمع شوی دی او پدی سوشل میڈیا باندی پدی بچی باندی ڈز مکاوا دل پا مرئی مزور کوا خوا دل موبائل پلاس کی ورک دی با پخبل باندی برباد شی آغا نوجوانان ناستی آغی کے آغا آغا جنکی ناستی دی لائب پا موبائل باندی دا پردو الکانو سرا آغا دا فحاشی خبری کئی یو گیم دی تاسو تیزو نشم بیانا ولی چی اگوی سنگ خبری کئی اگوی سنگ خبری کئی دغه خلق زمان دا پختو ترجمانی کئی لگیا دی دغه خلق زمانگا دا اسلام ترجمانی کئی لگیا دی دل کے پپولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے دغی خور تسوال کو ما دغی مور تسوال کو ما ننچے تا کولاو مخ پا موبائل باندے ناستے ننچے تا سرطور سر پا بازار کی گرزے دا پردی دکاندار سرا دا لسر بود خاطرہ دا خپل عزت جنازی اباسی لگیا ہے کنا تانا تانا یو تپوس کو ما تا تپوس دا دردونو نا ڈک دے کاش چی زمادہ فریاد دغی غافلہ نوجوانانو تا سوک ورسائی آ ٹک ٹاک کی مصروف دے آ ڈرامو کی مصروف دے آ فلمونو کی مصروف دے آ بدنظری کی مصروف دے ستاسو پو وجہ زمان معاشرہ برباد شوا ستاسو پو وجہ نن پکورونو کی سکون نشت دے ستاسو پو وجہ عالم اسلام تا نقصان دے نن ستاسو پو وجہ عالم کفر من پسی خان دی لگیا دے گلا اوی وی دوی بل سلطان صلاح الدین نشی پیدا کولے اوی وی بل محمد بن قاسم دوی نشی پیدا کولے راجہ داہر دیو مسلمان زنان صادر تلاس ہوا چھو اگی او خط بولی کوئی نشتہ دا سی مرد مجاہد چزما دی عزت پختن ہو کی حجاج خپل ورار تیار کده ول سکال یو نوجوان دی خپل ورار تیار کده ورشا یو مسلمان خور ستا په انتظار ده اغد ولسو کسانو یو دست تیار کرو پا دی سند باندی راغے دی سند باب الاسلام وی او دا سر روانو چغی بے والی بہن میں آ رہا ہوں مرگرو بورتویل منخولا رسیدلیم نئی او تا چغی بے چی بہن میں آ رہا ہوں اغب ورت پجڑا شو اب ورت پجڑا شو محمد بن قاسم بویل وی زمان خور مہتا واس کئی پرند یہودو یو نوجوان اے نوجوان را بیدار شا دی یہودو یو نوجوان دے یو بینری لکلے دے یو جلسہ دا او پاغ بینر باندی لکلی دی خیبر was your last chance خیبر ستاسو اخیرے چانسو تاسو بل علی شیر خدا نشی پیدا کولے تاسو بل سلطان صلاح الدین نشی پیدا کولے تاسو سرد صدیق صداقت نشتا تاسو سرد عمر عدالت نشتا دے تاسو سرد عثمان سخاوت و حیاء نشتا دے تاسو سرد علی شجاعت و بہادری نشتا دے بچا باندی نازے گئی دا خود غفلت بخوب باندی اودہ دی گنا تا اس تا پتا دا مخی چی بچا اغلا کولا کورتا بے مخی او کانے ورو غرزو تا دا غی کانی دا غرزو لو مطلب بداو چی دا کور والا ایخ دیو کودہ دی چی دا کور والا دا طرف نبس عمل ردی عمل را نگے ناغوی با پی حملہ اکڑا لکوی خلق کودہ دی
نن 57 اسلامي ملکونا او ددي نن مسلمان د غفلت په خوب ودده نن عالم کفر مد چول انډیا زمنګ جمعتون او سوزول او زمنګا مسلمانانو ته تکلیف ورسو ما ورته ویل تا نه یو تپوس کوم وای مولانا سیف څه تپوس کې وکا ما ورته ویل د ټولو نه زیات فلمونه ڈرامے ستا پا پاکستان کی دے انڈیا قتل شی تدا غصر مرگرے نیسا نن تدا خپل پیغمبر خلاف پے نن تدا دین خلاف پے نن تدا غفلت پا خوب داسی ادائی کنا داسی ادائی سو ایم کترا بیدار شی